السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو کتونکو امید ده تاسو به ټول روغ او جوړ وي. نن غواړم تاسو سره په مایکروسافټ ایکسل کې د حاضري ډیزاینر غواړم در سره شریک کړم څنګه کولای شئ تاسو د خپل زده کوونکو لپاره یا د خپل ښوونځي لپاره حاضري په ایکسل کې څنګه کړئ ډیزاین کړئ او ترنه استفاده وکړئ. که چیرته مو فقط د اول میاشت حاضري سم ډیزاین کړئ تاسو کولای شئ د ټول کال لپاره حاضري ترتیب کړئ. لومړی موږ سریال نمبر سټوډنټ نیم دی د فلار نوم دی آی ډي نمبر دی دلته میاشت او کال دی 12 A class attendance sheet مثلا د ښوونځي نام تاسو پکې ذکر کولای شئ او په دې ځای کې مثلا څو ورځې حاضر دی څو ورځې غیر حاضر دی او څومره مطلب رخصتي پکې اخیستې ده. نو دلته به بعضې فارمولین پکې اپلای کړي دي. دا ویډیو تر پایه تعقیب کړئ تر څو چې له مکمل جزئیاتو یا درس څخه برخمن شئ. راځم دلته زه یوه صفحه خلاصوم. دلته به ولیکئ مثلا سریال نمبر بیا ورته لیکم student name دلته به ولیکئ مثلا د پاس به موږ سنټر ته برابر کړو. دې ته به تاسو آل بیډر هم ورکړئ. پاس ټایټل انتخاب کړئ بولډ سایز یې باید 14 شي. دا سیلونه باید تاسو لږ ذره پراخوالی ورکړئ. نو بیخي صحیح ده. د دې سایز هم د سریال نمبر سایز هم باید موږ 12 ورته انتخاب کړو. دلته زده کوونکو نومونه زه پکې لیکم احمد الله باهیر اساس 113. موږ دلته د زده کوونکو نومونه پکې ذکر کړل ومو لیکل. تاسو به اوس دلته راشئ دلته به یو کلیک وکړئ بیا به تاسو دلته یو پریس کړئ او په دې ځای کې به تاسو مساوي علامت نمبر مخکینی سل انتخاب کړئ جمع یو انټر. تاسو یوازې دغه دوه سلیکټ کړئ تر څو چې موږ ته زموږ پروګرام سم کاونټینګ وکړي. زه اوس د مې میاشتې حاضري برابروم. د مې میاشت 11 ورځې ده. سنټر ته برابر ده هر څه صحیح دی. بیا په دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ دغه ټوله صحابه څنګه کړئ انتخاب کړئ تر دې ځای پورې. بیخي صحیح ده. له دې وروسته دلته زه لیکم ورته سنډې SUN او بیا به تاسو دا ډرا کړئ دې طرف ته. د دې سایز به موږ 12 ورته انتخاب کړو. نو اوس بیخي صحیح ده. په دې ځای کې به تاسو تغییرات ورکړئ. دا به دې طرف ته کش کړئ مارج او سنټر ته یې برابر کړئ. دا به دې طرف ته کش کړئ. ټوله به سیم پروسه یو مخکې بوځئ. دا ټول انتخاب کړئ او میډیم سایز ته مطلب متوسط برابر کړئ. پاس دلته زه ورته لیکم مثلا شتم. دا تاسو دا سلیکټ کړئ او سم مارج او سنټر یې کړئ. دا هم سلیکټ کړئ مارج او سنټر یې کړئ ورته. دا به دې ځای پورې تاسو سلیکټ کړئ مارج او سنټر یې کړئ لکه سیم پروسه یې مخته بوځئ. دغه صحابه تاسو انتخاب کړئ تر دې ځای پورې. بیکګراوند رنګ یې زیډ رنګ زه ورته انتخابوم. دا به بولډ هم کړو سایز به یې 14 وټکو. وروسته به دغه ځای تاسو مکمل انتخاب کړئ تر دغه ځای پورې. مارج او سنټر یې کړئ. دلته زه نوشته کوم پکې او دا به سنټر ته برابر کړئ. بیکګراوند رنګ یې باید موږ دغه تیز شین ورته انتخاب کړو او د ټیکس کالر یې باید همدغه شي. تاسو اوس ټول دغه انتخاب کړئ. واپس بیا په دې باندې به آل بیډر اپلای کړئ. یو څه شیان چې نور ضروري دي موږ دلته په دې کې اپلای کوو. مثلا زه دلته ورته لیکم چې مطلب پریزنټ کله مو چې هولې رخصتي پکې ذکر کړله وروسته تاسو دغه ځای ته دغه واپس د دې سلیکشن وکړئ
تر څو چې د بل دوه سلونو سره برابر شي. بیا ټول انتخاب کړئ. مارج او سنټر برابر شوی دی. سایز باید 14 کړم. بولډ خو تیار بولډ دی. په دې ځای کې به تاسو اوس دغه تر دې ځای پورې د مکمل مارج او سنټر په دې باندې اپلای کړئ. دا رنګ به ورته انتخاب کړئ. زه راځم دا ټول انتخابوم ولاندې. بیا به تاسو آل بارډر پر اپلای کړئ. اوس ضروري خبره دا ده چې په دې باندې موږ فارمولا اپلای کوو. مثلا مساوي کېږي کاونټ اف کا کاونټ اف کړه راته په کوم سلونو کې مثلا په دغه سلونو کې چې هر څوک لیکي دلته کاما فی یعنی پریزنت براکټ باندې کړئ. تاسو فارمولا مو اپلای کړه. مساوي کېږي کاونټ اف کړه په دې سلونو یا خانو کې چې هر څوک ما ته چیر کی کاما ا یعنی ابسنت کلوز براکټ. تاسو بیا انټر وهئ او په دې ځای کې زه ورته لیکم مساوي کېږي کاونټ اف کړه په دغه سلونو کې چې هر څوک څه نوشته کوي کاما اچ. تاسو انټر بیا وهئ. دلته د براکټ به تاسو ختم کړئ. ډبل کوټ انټر وهئ. فارمولا مو ته دلته اپلای کړه پرله او تاسو به دغه سنټر تم برابر کړئ. بیخي سایز باید د دې 12 شي. وروسته به تاسو هر یو فارمولا په دې باندې لاندې سم کړئ. تاسو اوس ګورئ په کوم ځای کې چې مونږه جمعه ده د دې رنګ یا کلر مونږ بدلوو. مثلا دغه زه ته انتخابوم ته دغه ځای پورې د بیکګراوند رنګ ورته انتخابوم. مثلا په دې شکل کې یو رنګ زه ورکوم د جمعې ورځې ته. اوس دلته زه مثلا فی نوشته کوم. فی د خدای کاش کړی تاسو او دا پی بیا لاندې ټول مکمل سلیکشن وکړئ ته دغه ځای پورې. پی به فري اپلای شي. سنټر ته برابر کړئ. سایز یې باید 12 کړئ. له دې ځای نه ونیسئ تر دغه ځای پورې تاسو د ټول انتخاب کړئ. سایز یې کم دی. دا 12 باید وټاکئ ورته او دا سنټر ته برابر کړئ. بیخي صحیح ده. په دې ځای کې به مونږ اچ فري اپلای کړو. رسختي ده. دا به موږ سنټر ته برابر کړو ورته. مساوي کېږي اف که چېرته مثلا مساوي کېږي او کاونټ اف براکټ خلاص. تاسو به د سیل ټول انتخاب کړئ ورته. کاما مته د شیر او کاونټ کې اچ د مته کاونټ کې اچ یوازې اچ. تاسو به دلته ډبل کوټ ووایئ بیا اچ بیا ډبل کوټ وروسته به براکټ څنګه کړئ بند کړئ. یعنی 4000 رخصتي مونږ ته راوایستله. خو ابسنت دلته موږ څوک نه دي غیر حاضر کړي. که چېرته فرض مثال زه دلته یو کاس غیر حاضر کړم دلته څو ورځې یعنی یو هفته شپږ ورځې. دلته ډایرکټ څنګه کېږي دغه نفر شپږ ورځې غیر حاضر شمیرلی کېږي. په دې ترتیب باندې که دلته فرض مثال زه یو کاس دلته بیا غیر حاضر کړم څو ورځې دغه یو نفر ته د واحد په نوم باندې په دې ځای کې شتون لري. دا ما 4 ورځې غیر حاضر کړ او په دې ځای کې تاسو کتلی شئ شپږ ورځې ابسنت شي یو ورځ حاضر دی. او رخصتي څنګه ده دلته رخصتي نه ده اپلای شوي. که چېرته تاسو لاندې راکاش کړئ فارمولا دویم ځل ما ایډیټ کړله او تاسو ته بیا معلومات کېږي. نو دا اسانه او لنډه حاضري تاسو کولی شئ د څخه استفاده وکړئ. د دې بعضې هیډرو سټایل به مونږ ورته چینج کړو. دغه یې صحیح دی او پاس دی په همدې شکل کې صحیح وي. د دې دپاره به زه زیړ رنګ پریزنټ د ابسنت دپاره به مونږ یو سور رنګ انتخاب کړو ورته او د رخصتیو دپاره به مونږ دغه شین رنګ ورته انتخاب کړو.
نو دا به یو اسانه لنډه طریقه د حاضرۍ د جوړولو په مایکروسافټ ایکسل کې که تاسو وغواړئ چې د خپلو ټولګیو دپاره د خپلو ښوونځي دپاره په مایکروسافټ ایکسل کې حاضري ډیزاین کړئ نو د اسانه لنډه طریقه د یوازې له څو د فارمولو په ذریعه باندې تاسو کولی شئ د دې حاضرۍ څنګه کلیک کاونټ یې کړئ او ترې نه ګټه پورته کړئ که ویډیو مو خوښه شوه درسره لایک یې کړئ ملګرو سره یې شریکه کړئ زما د فیسبوک پیج او همدارنګه د یوټیوب اکاونټ هم درسره سبسکرایب کړئ تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ